قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له. لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأوليائه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد واجب القدر او ډیرو محترم و معزز و مشرانو ملمنو د دې دینی درسگاه او مدرسې ته راغلو ډیرو نیکانو عوامو خواصو ما ستاسو وړاندې د حج مبارک د عرفی د ورځې نه بعد چې کوم شپه راځي مزدلفه کې او په مزدلفه کې کوم اعمال راځي د هغې متعلق ما سو آیاتونه تلاوت کو الله جل جلاله دا حج او داسې عمل په مسلمان باندې فرض کړی دی چې دې سره الله جل جلاله د انسان د مال امتحان مخلی په مال سره د ځان امتحان اخلی په صحت سره او دارنګ د هغې د حفصلې او د هغې په اعمالو کې امتحان اخلی په صبر سره ځکه یو داسې عمل نشته چې په هغې کې دا نیت کې دا الفاظ راغلي اللهم اريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني خدایا زه اراده د عمرې کوم او ما ته عمره اسانه کړي او ما نه قبوله کړي داسې یو عمل سره نه دی راغلی چې یا الله زه دا تلاوت د قرآن کریم کوم او دا ختم کوم خدایا ما ته اسانه کړي او ما نه قبول کړي او دا روژه نیسم ما ته اسانه کړي او ما نه قبول کړي وبصوم غد نویت من شهر رمضان بس دومره وویلی شي د قصد د روجې د پاره د سبا اظهار شي چې یا الله زما قصد او عزم دی د سبا روجې د رمضان سره لیکن د حج په اعمالو کې که حاجي صاحب احرام د ځان نه تاو کی نو الفاظ داوی چې یا الله ما ته دا عمل اسانه کی او ما نه قبول کی
نو الله جل جلاله دیزه کې د انسان په عمل سره د هغې د صبر امتحان مخي، دارنګ د هغې نه د مال په مال لګېدو سره امتحان اخلي، او دارنګ هغه ته الله ورکړی صحتي چې زما دا بنده پکې ما څومره یادی او ما ته پکې ځان څومره رانږدې کوي، او څومره زما د قرب او زما د معرفت ځان د پاره د الله نه الله وی ما نه غوښتنه کوي. نو پدې کې د انسانانو د نفس تجارت هم کیږي، د مال تجارت هم کیږي، د نفس تجارت هم کیږي، او دارنګ د صبر او د هغې د استقامت امتحان دا ټول پدې کې سیبا خدا پر لپسې را رواني. ورونو مشرکین مکه با عرفات تتلل او په جبل رحمت باندې باغویم حاضری کوله، ځکه هغوی ځان د آدم علیه السلام بچی اولاد ګڼلو. دا کم بیت الله نه موږ طواف کوو هغوی طواف کولو، موږ عرفات ته ځو هغوی عرفات ته تلل، موږ مزدلفې ته راځو هغوی مزدلفې ته راتلل، موږ د مزدلفې نه واپس منا ته راځو هغوی به م راتلل، موږ د منا نه بعد طواف زیارت کوو هغوی به م دا شیان کول. لیکن د هغوی په عمل کې هغوی ته الله فرمایي چې ستاسې اعمال دا پشان د هباء منصورا د هیڅ حیثیت نشته، حقیقت نشته. لیکن د اجي هر قدم قدم ته د الله د رحمت فرشتې راځي. دغه مزدلفه کې با مشرکین مکه او سټیج جوړ کو، یو لویه کرسۍ بیا ولګوله او په هغې باندې به د دنیا ټول شاعران راجمع کړل. سپیکر لږ رانږدې کړه او لږ تیز کړه، تیزېږي ماری کمزوری لږ تیز. د دنیا ټول شاعران ادیبان دا به راجمع کړل او د مزدلفې په میدان کې به یو میله ولګوله او په دې کې به د خپلو صنادیدو مشرانو د هغوی صفات بیانول، یعنی د هغوی ظلمونه به په مدح کې بیانول چې زما نیکه دا قرباني ورکړې وه، د چا سره یې جګړه وه، نو د هغې د قبیلې په ځوانانو سرونو کې زما نیکه شراب وڅکل، معنا د هغې د ظلم تعریف به یې کولو، د هغې د وحشت او د بربریت تعریف به یې کولو. الله جل جلاله صحابه د جناب رسول الله ته فرمایل محبوبا تا په عرفات کی زمانہ ډېر غوښتنې وکړو، ما ته دې ډېر زیات وجړل. حدیث کې راځین د دو کونو سردار امام الانبیاء رحمتا للعالمین سید الاولین والآخرین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شپږ گھنٹے په اوخه باندې ما تا امت تا د مغفرت دعاګانې وغوښتلې، او دومره د حضور پاک دا ستونه مبارک وچ شو چې आवाज په جړه کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام متغیر شو. بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا مور د حسنینو خاتون جنت مبارک راغلا او وی فرمایل بابا جانا هر یو پیغمبر د خپل امت لپاره دومره جړه کړي، فرمائی اے د حسنینو مورے د تمام انبیاء جڑا چرا جمشی زما د عرفات د ټول ورځې په سلمه حصہ کې یوې حصې ته داغي دعا نه رسیږي، او به او فرمایل اے زما ګرانی لوري بیا ما امت ته کوم دعا غوښته ده، ما باندې زما امت ډیر ګران دی، ما ته زما امت ډیر محبوب دی. رحمتا للعالمین دعا غوښتله او ډیر زیاته عظیم او طویل او پجڑا کی. اللہ رب العالمین تو فرمائل اے رب کائنات
اللہ کریمہ خدایا زما د امت بخنه وکا، اللہ زما امت تا مغفرت نصیب کا، اللہ زما امت اوبخا، اللہ زما د امت د بخنه دروازے کو لوکا. قدم قدم باندې به حضور علیہ الصلوۃ والسلام امت ته پارا د مغفرت دعاګانې غوښتلې، او حضور علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل چې اے صحابو زما ورونو تا دعا وغواړئ. سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغے ورته فرمائی فداک ابی و امی یا رسول اللہ، زما مور او پلار دی تا نه قربان شي، محبوبا مونستا ورونه نه یو. هغه فرمایل اے ابا بکر تاسی زما صحابه کرام یې، تاسی زما صحابه یې، ستاسی بی بیانی زما صحابیات دی. اے دا اللہ محبوبان بیاستا ورون سوگ دی. وی فرمائل زما ورون آغا مومنان دی، چیزی لی دلے نئی ما قتلے نئی ما جنتی لی دلے ندے، زما صحبت ورطا ملو ندے، او زما پنم باندے زان قربانی، مال قربانی، اولاد قربانی. دیو فرمائل یا رسول اللہ ستادور نسوک مراد دے. وی فرمائل دا مشرق او دا مغرب، دا شمال او دا جنوب، دا دنیا گٹ گٹ کی مسلمان چی دا کلمہ ہوئی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، دا زما ورون دی، اگوی باندی زما سلام وائی، اگوی باندی زما سلام وائی. حضور علیہ السلام مبارک تا منگو تاسی تا دا عرفات پا میدان بانی او سلام ہم پری خودے طول وی وعلیک السلام یا رسول اللہ وعلیک السلام یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دا ہر یو امتی چی سلام لیگی، ہر یو امتی سلام لیگی زما محبوب تا سلام وایا. انہوں داتا سے موائی چکنی حضور علیہ السلام تا زما دا سلام گونی عام دا سے و عام سلام دے. واللہ العظیم ستا سلام دا ابو بکر او دا عمر مخ کی پیش کی گی، دا حضور پاک مخی تے و پرشتہ راشی محبوبہ پلان کی اجی سے چھتا تا دا پلان کی سلام راوڑے، دا حوی سلام تا تاسی سوائی محبوبو فرمائی دا حوی سلام تا علیک السلام میں باغدی دا اللہ رحمتو نوی. دا پرشتی ہوئی آمین. بیا نبی علیہ السلام تپوس کی چھے صرف تاسی ورباندی آمین ہوئی نا یا رسول اللہ چی کلستاد امتی سلام بل امتی تا تپیش کی لارا رسیدلے نہیں دلتا، اللہ جل جلالہ داغینا اڑان دے داغ دا مغفرت فیصلہ فرمائی. سمر اللہ مقام دا امتی دا نبی علیہ السلام نے. دا عرفات میدان کی با مشرکین مکہ باطل و غلط رسم کولو، امت دا نبی علیہ السلام با عرفات کی جڑاگانے کئی. مزدلفی تب اغوی راغلل نو سٹیج بے اولا گولو او دخپلو سانادید ظلم او داغی قصے بے بیانولی. اس چی مسلمان راشنو پا مزدلفہ کی با پا اللہ باندی پات دعاگانے قبلی. خدایا آلتمی چکمی دعاگانی کری، دارانا پاتی واللہ دا قبول کا، دارانا پاتی واللہ دا قبول کا، دارانا پاتی واللہ. نبی علیہ السلام مزدلفہ کی ٹول اشپا اللہ تا اجڑل. حضور علیہ السلام تا صحابہ رالو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا خود دمرا اجڑل چی دا تمرا پا عرفات ندی زید دل تا اجڑل. وی آو صحابہ سا دعاگانی پاتی وی آغامی پا اللہ جل جلالہ باندی پخپل رحم و کرم سر دا اللہ زما پا غختنا باندے اللہ پا مزدلفہ کی قبولی کرلے پاتی دعاگانی. او مزدلفہ کی باغ اعمال کوئی صحابہ چاگا زد مشرکانوی او بیاد دین بعد
تاسو بدل ته د الله ذکر کوئ، د الله بڑائی به بیانوئ، د الله لوی به بیانوئ، او بیا چې دې ځای نه ځئ تاسې نو خپل کورونو کې به عادت نه بدلوئ. یعنی حاجی صاحب حدیث کې راځي چې حاجی حج د بیت الله وکړو او د دروغ اونویل، د پردې مال اون خوړو، د چاته چې کم دې کند اون کنستلا، بل مسلمان ته غلط اراده اون کړه، بل مسلمان ته د خیر اراده وکړه، نو دا انسان د الله رب العالمین په نیز باندې داسې د ګناه نه پاک دی لکه معصوم چې د مور نه پیدا شي. نو بیا د اجی حدیث کې راځي چې سلوی خورز دعا قبليږي. دا به کوم اجی وي؟ دا باغ اجی وي چې د مدینه منورې د جانان سره کنیکشن بالکل بحال وي. محبوب را روانم قبله می یو حاجی به چراتلو د حضور پاک روضه ته، نو هغه با پک میشتو باندې چلی وېستلې. زمون امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سلوی خورز روجو چا دې تاسو کو حضرت روجه وکړه ماته وې ان شاء الله که قبولیت وشنو بیا به روجه د جانان په غیږ کې ماتو مې ان شاء الله. او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه ورځي مدینه منوره کې او 10 نو مات کړي ټول الحمدلله. او 10 په مات کې چې یو سړی ټول ځان الله ته ور کړي او جانان ته ور کړي، د جانان غیږ کې پروت. دیو جن د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د کلی ما به مرګورو ته دا خبره بار بار کوله، مال د مدینه منوره د جانان کلی ته ځي ګوره خیال کوي، سترګې بم کنټرول ساتي، غوګونه بم کنټرول ساتي، زړه بم کنټرول ساتي. اسنه چې داسې او بيدبي درنه اوشي چې جانان درته د شپې نه و چې شابه وزا او چام چې داسې ارادي کړي کنه. یو بزرگ تیر شوه داغه نامه دا شمس الدین ثواب رحمه الله، دا په مدینه منوره کې یو بزرگ تیر شوه په مسجد نبوي کې با عبادت کولو لګي وو، خدمت به کولو. دا څومره اولیاء چې ګوري تاسو کنه دا اسی اولیاء الله نه دی ګوره. مال ته عمرګری ته خبره کوله، مال زمون اوس جګړه په فرض کې روان، په واجبو کې روانه ده، مستحبات هم کراس کړل، سنت هم کراس کړل، اوس خبره واجباتو ته رسیدلې ده، په واجباتو باندې جګړه روانه ده چې واجبات مر لاندې راخته کو درجه ته، نو به فرض کې ان شاء الله خبره کو. نو عمرګری خو خاندان سه مولوی سے مال پر خبره سوچو کا مدینه منوره کې به بزرګانو ګرم طعام نه خوړلو، او مدینه منوره کې باغوی خاندل نه، مدینه منوره کې باغوی په تیز باندې یو بل تاواز نه کولو. او دا نه ګوره چې جانان می موجودو، جانان می دنیا نه تشریف آوری کړي وا، خو بیام چې کوم صحابه پاتیو. یو صحابي دی داغه نامه ده عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ. دی راغه د سفرنا چراغه نو ملګری خامخا راځي ملاقات ته. یو ملګری راغه پوخه باندې سور دی ډېر تیز را روان دی او دیو خو نه ټک وباسي. سړی لکه نن سبا سړی چیرته ځي چې ملاقات ته وي ګاډي لګیر ورکا، نو هغه دی خپل اوخه ته قسم غیر ورکول داس دی اوخه دا مزل تیز کو داس تیز را روانه. یو زنانه د انصارو په دې اوخه باندې او د دې اوخي والا باندې نظر پرې وتل، مخه تور تراغله ورته ودرېګا. الله اکبر. هغه hebat واغستو چې څنګه مې ودرې کارې سره پردې زنانه دا او د زیت عمر والا دا ماته ودرېګا او په ډېر عجیب انداز سره راته ویل. دا ورته وی اے زما ګرانی مورې ما صد پار ادرې زما دوسرا غلې ملاقات ته ور زما ورته وی اے د الله بندا خدای نه حیا او کا د جناب رسول الله نه حیا او کا. یو دم دی اوخ کی اوخ کې راغلی د اوخ نه اوخ کې روانې شول سترګې سرې شوې اوخم په جړا
دا بوخ باندې سور د اوخین لاندې راخته شلو ورته وای مور زما اوخه دي خبرو سره په جړا کړه وای عجیب دا چې اوخی کې دي الله شعور راوستو او ستا لا ذهن خبر اغسته نه دا ورته وای مور والله پوه شوم ستا مطلب دا دی چې دا کله د جناب محمد رسول الله دی او ستا اوخه په ډېر جوش او هوش باندې را روانه ده ځان کې صبر راولا اے عادی زما دي د خدای په ذات قسم وی چې نور به مدینه منوره کې په اوخه باندې په یو ګټ کې مسورېږم نه په اوخه به سره سور ګرځم نه بس ما ته اوس پته ولګي معنا جانان لاندې تشریف آواره کړی دا او ته پوخه باندې سور را رواني وې دي صحابي ته ورځي بیماری ولګېدله زوی ورته وغراوسته بابا دی باندې سور شي طبيب لدی بوزم هغه ول بچي غاړه کې راته پړې راکا واچو ما راکاګه ما د مدینه منورې په کوڅو کې بوخان باندې سور مبوزا دا به ادبی ده صحابه به ادبی نه ده کړی صحابه کرامو ادب کړي بلال رضی الله تعالی عنہ چې کله د حضور پاک جنازه لاړه د حضور پاک سترګو مبارکه پټې شوې د بلال او د حضور په منځ کې خور حایله شو بلال ول نور نه اوسېګم بس ما و چې په کم جانان باندې سحر او صبا سترګې خولې هغه ګورم نه چا ورته ځلې شام کې ویل وته بلال رضی الله عنه یا خبر نه وای نه وی حسنین مبارکان راغلی دي مشرانو سره وی هاي حسنین راغلی وی آو بلال رضی الله تعالی عنہ پاسې وخه حلال کړه چا دې ته بوزو غوډه خدای بندا دا هو په یو چيني باندې دا ماشومان او دا لکان حضرېدل تا دا دومره لوی انتظامیه ولې وکړه وی والله کله دنیا شرم نه وي او په ما باندې خپل قتل نه راتللې ما به د حضور بچو ته ځان حلال کړی وي صحابو نن سبا خلق وي صحابه دا ضروري خبره خو نه ده د مدینه منوره گورنر دی کله کله سره مال باندې غوليږي الله دې مونږ په مال نه غولې مال څه شي دا دنیا زیب او زینت ته خود سو وخت پاره مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه دې الله په قبر انوار را اوري دا کوړي محتمم صاحب هغه مبارک یو زیل تلو بیان کولو نویل بچانو الله فرمایلی چې المال والبنون زینت الحیات الدنیا خدای پاک بچو ته او مال ته زینت ویلې خو ګره باقیات الصالحات ست ویلي اخو به اعمال ته ویلي په بچو باندې به دومره ځان نه خواره چې ځان به د آخرت لړو مې وګرځي مال کله کله سړی باندې نوري نشي راولي د مدینه منورې سو وخت لپاره یو گورنر راغله ا گورنر نوم نالم دغه ځای نورې کارنامې داسې کړې دي اغه طبيعه د روافض د خوانه یو تحفه راغله ډالۍ راغله ورته وی چې مونږ به تاسو دومره سره او سپین زردر کو زمونږ یو درخواست دی وې څه درخواست وې درخواست دا ده چې د حضور پاک د دې څنګه مونږه حضرت سیدنا ابوبکر صدیق او سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما دا مبارکان مونږ وړو بل چیرته وړو حالته په خمدیدار قبر جوړ کو خپلیس زیارتونه بور باندې جوړ کو او مونږ له اجازه وکړه چې مونږ یوس نو هغه پډېر زیب او زینت او د دنیا په ډالو باندې وګولولو وې دا بکره تاسو وړای وې موږ به داسې ټیم کې وړو چې تا تباړو پته لګی نه استا قوم ته پته لګی نه خو په دې شپه باندې به تم سره یو مهرباني دا کې چې د مدینه د جمعه ټوله دروازې به تم ته بندي ساتي بغیر زمونږ نه بل چاته به نه کولاوي وې ډېر خدا مال دولت ورکو د وخت د زمانه گورنر وګولولو ورته ویل تاسو به کله راځي وي مونږ به لسو ورځې بعد دې ترازو او مونږ به دا دواړه شیخین مبارکان د قبرونو وباسو عزیزانو د آیات ساتي ګورئ
مونږ او تاسو به چې غټ غټ ګناهونه کوو مونږ ته څوک څه نه وایي، نظم کې راخ کولو نه دریاب یوړو تقریبا دا 2000 خو تاسو په اخباراتو کې بلیدلی، خو صحنه تاسو نه ولیدلی چې څومره انسانان شهیدان شو. تاسو یو قیامت ورځ نه ولیدلی، د قیامت ورځ وا انسانان داسې په خپو کې تاویدل لکه خشاک. یو قیامت تیر شو. ما ملګرو ته ویل قسم په خدای چې نن په دنیا کې د چا بچی یتیمان شو جاړي، هغوی پلاران خو شهیدان شو، میندې شهیدان شوې، لیکن دا هغوی بچی چې یتیمان شو هغوی زمونږ د وجې نه یتیمان شو. مونږ دنیا کې داسې اعمال کو د هغې اثر دا دی په ایمان یې وایي خلق جمعات ته توبې ته ځي، بیت الله شریف د توبې ځای دی. توپان راغی، یو توپان راغی او دومره توپان راغی چې د هغې ځای نه مکمل شیز را اوچت کو، د مطاف منځ ته را وغورځولو، غوښې پرتې وې د انسانانو. وجه څه ده؟ ما هلته مدینه منوره کې د جانان په جومات کې ملګرو ته ویل مال دا مین وجه دا ده زمون خور د کور نه راځي موبایل ور سره دی، بس دقسې په حرم کې نیولي صاحب، دقسې تاوی صاحب داسې دغسې نیولې. ما یو پښتنې مور ته ویلې ولاړه وه، یو ایرانۍ راغی کوله تصویر ایستلو بیت الله ته مخامخ ودروله، وړه جنۍ وسه پښتني زنانه خو سادهګانې هغې وایي چې دا سړی عربي وایي نو دا به ګنې موږ ته سبق وایي. هغه ما په طواف مونځ کولو ما دا زنانه ولیدله چې دا یې ودروله، هغه تصویر ایستلو. بهرحال دغه چې هر سوچو کېدای شي د هغه په خپل ذهن کې ځان ښه سوچو. پاکستان او ځان مطلب مونږ یو شان یو، هغه ته خپل ملک ورته وښودلو، دا ملک نوم یې ورته واغوستلو. هغه زنانه تصویر، هغه زنانه ماشومه رابېلګه مال بچې په پښتو پوهېږي ویا مال دی دا دې مور ده ویا مال دا ولې دا تصویر ایستلو؟ وایي څه خبره موږ دې ثواب دی نو مال وخو مور ته دې ووایه چې دا مه وباسه او بل مخ پټ ساتئ. منګه زنانه مین وجه دا ده 4 लाख روپۍ لګو، دلته عالم سره 10 منټه نه لګو، 10 منټه چې مال د مدینی آداب وخایا، مال د بیت الله شریف آداب وخایا، مال د رکن یمانی آداب وخایا. رکن یمانی او د حجر اسود ترمنځ علی رضی الله عنه فرمای یو فرشتہ د اول ورځ نه مقرر دا او قیامت پورې به مقرر وي. دا فرشتہ چې هر حاجی دعا غواړي دا ورته په امین وایي. سبھی خیال ده چې د رکن یمانی او د حجر اسود ترمنځ بت پرستی کیږي، تصویر استلے کیږي، په دې باندې پیغمبر سخت عذاب ذکر کړي. عذاب راغی کرانه غي څوک مړ شو، ولی مړ شو. ما مرګورو ته بل وجه نشته. نو گورنر فیصله وکړه، گورنر فیصله وکړه چې بالکل به دروازې تاسو ته ټولې بندي او په دې شپه به مسجد نبوي خالی وي. گورنر جواب راولې ګلو شمس الدین ثواب رحمت الله علیه راوغختو، دا د مسجد نبوي خادم خاصو. د چراغ گورنر او ته وی چې مولانا صاحب وای جی وی سبا شپه یا بل شپه ته مسجد نبوي کې مو پاتې کېږه، سمیلمانه راځي هغه خپل عمل کوي عبادت کوي بیا بزي. هغه ول ډیره خدا شمس الدین ثواب رحمت الله علیه وی خپل واقعا بیانې مال چې مار خو سه پوری شپه د جانان دغه کې نه بار نه کړي. گورنر اډر دی هغه وخت او زمانه سره چې کمیټي وی اډیوی ما خپل چې کمیټي وی هغه مې مړې کړې. نور سنو خدا سيو د لوخو پوزکه او په دې پوزکه کې میزان تاو کو لکه سړی چې پوزکه تاو کی د دې باندې جمعهتونو کې مخ کې پوزکی پراته مسجد نبوي شریف کې هم پراته ما دا پوزکه تاو کو دې پوزکی کې سم لاستما او دا کومه دروازه چې باب السلام دې دا کولا وا هم دې دروازې نه قتل چې هر څه چل دینو ما خوب داسې ولیدل چې خوب زما په طبيعت برابر نو مال چې الله دې خیر کړي. شمس الدین ثواب رحمت الله علیه فرمایي مشفدا د مسجد نبوي نټول خلق لاړل دیوی مړې شولې ماسترګي ورغلین دي زه دروازې ته ګورم
ګورم لس کسان را دننه شو هغوی سره په لاس کې چا سره تسکوره ده، چا سره بیلچه ده، چا سره باټې دی، چا سره پړې دی، چا سره تبر دی. دی لسو کسانو پس لس کسان نور رال. شل کسان دروازې د باب السلام سره ودرېدل. ما په سترګو باندې لیدل چې یا الله دا خلقو عبس راغلی ندي. لس کسان نور رال. ډیر ساعت تیر نو لس کسان نور رالل. 40 کسان ودرېدل. دی خوا د جانان روزې ته ګوري، دی خوا یو طرف او بل طرف ته ګوري چې خلق شته دی کنا. خاموشي ذهن ترال چې بالکل خاموشي جوړه ده. د حضور علیہ الصلوۃ والسلام سلام ته منګو تاسو چې کله ورزو باب السلام باندې روان شو نو دې طرف ته محراب راځي. غټ محراب دی، غټ. دې محراب نه بعد بل محراب راځي، هغه بیا دنه ډېر غټ دی. وې دا کسان سلوي خوړه کسان سره د بیلچو د هر څه سامانونو سره دی محراب او دی بل محراب میں اس طرح ورسیدل. یو بل تاواز کی دا آغی سر نبا شروع کو لنبے بد عمر قبر را پرانیزو، بلوی لنبے بد ابو بکر قبر را پرانیزو. یو ورتوی خبر دادا شپتی ریگی سامان راوانے. لس لس کسان بورتا د یو طرف، لس کسان د بل طرف نام، او لس کسان به د یو کسان خور وړي، لس به د بل خور وړي. چې د جمعات نه بار خور وګرځي. گورنر فیصله دا کړې وا چې جمعات کې به خور نه پریدي، سبب مان خلق تپوس کوي. کله چې تقسیم برابر شلو شمس الدین ثواب وي زپدی مصلا او پدی پوزکی کې پروت مان او پچغو چغو الله تجارم چې یا الله کده بیت الله د تخریب د پارا د ابرهه اتین د تبا کول نو یا الله نن زما د جنابي محمد رسول الله د خسرانو مبارک او بے ادب کیږي. یا الله زما د محبوب د خسرانو حفاظت فرمایا. وی زما دی پر رب ذوالجلال قسم وی چې د محراب دی یو زینان د بل محراب پوری دا ډله ولاړه ده. په دې خبره اتفاق راغی. وی ما قتلو دا زمکه نیمه دې طرف ته لاړه، نیمه زمکه دې طرف ته لاړه. 40 کسان الله په دې ځکه تباه کړل. وی 40 کسان چې کړه الله مردار کړ. شپه لاړه ختم شولان. ما ټوله صحنه ولیدله. سبا مازیګر چې شلو گورنر راغی. د حضور علیہ السلام د یارانو دروازې اوماغه رنگی بندی دي. زه سبا له وغختلم ما ته وې شمس الدین ثواب ما سکسان راغلیو ملمانو هغوی راغلیو کنا. وای ما ورته ویل چې گورنر صاحب بالکل راغلیو. وای راته ویل چې سشلو. وای مال چې والله اگر رب العالمین چې د موسی دشمن پسمکه دنه کړو، اگر رب العالمین د ابو بکر او د عمر دشمنانم پسمکه باندې دنه کړل. ما ته وی شمس الدین صاحب نه منم، ما ته به زخی. وی سبا چې د اشراق وخراغ گورنر می د لاسه اونیولو رامی وستلو د اغیز مکینا ټوکا ټوکا وینا را خټ کېدلا. مال چې پته دغه زیره وای ماته ول چې په خپل لاس کې دا 40 بروجي نسم او مان چې څه شوی دي د الله نه معافي غواړم. خو اے شمس الدین ثواب استاد د خدای په ذات قسم وی او استاد د جناب محمد رسول الله سره په هغه مینه چې ستا ور سره ده په هغه مینه درته قسم کوم چې زمانوم بچاته نه بس خبره ختمه شوه. عزیزانو د پیغمبر علیه السلام د یارانو
بے ادبی چا کړی دا الله پس مکه دنه نه کړي. نن ساری امت د نبی علیہ السلام بے ادبی کوي. ډچکا د عذاب مونږ ته الله خي. ډچکا دا 2000 نه دي، دا په زرونو خلق پراته دي. الله دې رحم وکړي چې سبا شي. بیا مونږ له پکار دا چې مونږ توبه وباسو. د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سلام تروانو یو سړی داس روانو داس پښتون زمونږه یو لاس کې داسې چپړی نیولې، بل لاس باندې دا د شیطان کټوي نیولې و. ازمیم بدی راتللو خو اوس خو انتهایی بدی راځي دا مردار شي. نو خدای گواه دې پزان پوی نشم ټک مور کو لاس مال بس خو پولیس والا دی وبدنی سو ازم د جون مرحله خو نشته نوري وا بده چې ات کړی د تاو جیل ته بدی کی چټک مور کو موبایل لاندې بس مکه پرې وتل هغه سترګې برندګي مالی چپ ول بار بګور مال زب اور کې درته ولاړ. خدای نه حیا وکي د خدای نه حیا پکار دا د توبې زه ده دا د جنازه ده. امت ته بخنی دعاګانې غواړو مونږه کوم به الته د پیغمبر علیه السلام سره دردو. عاشق را روان دي د عبد الله ابن مبارک په قافله کې. ماته عمرګری خبره کوله مولوی صاحب و استا حج عجیبه غوندګي حج و ته داسې حج کې لګل تابعین ولا حج اسپیټال کې پروت مرګری موبایل وکړه و مولوی صاحب څنګه ایمال خیمه و کوم مستعب خو بدر نه پاتې شوی ایمان الحمدلله پاتې شوی نه ان شاء الله. خلکو گاڑو کې حج کړي الحمدلله. ما پیدا 42 کیلومتر فاصله الحمدلله په دې بیماری کې والے لله الحمد پیدا حج می کړي. ولی جناب رسول الله پیدا کړه پیدا می کړه بس خپل څه نه پاره دي. گاڑو ته وګوره سہولتونو ته وګوره. عرفات کې ایسی ولګیدل. عرفات کې پیغمبر علیہ السلام په اوخه ولاړو اوخه باندې چتر نه وا یو صحابي راغی صادر په داسې اونیولو رسول الله مبارک فرمایل لری کا زما د سر نه صادر الله رب العالمین تنندا کلاو میدان ډیر محبوب دی. مونږ ته څومره سہولتونه ملاو. نبی علیہ السلام شپږ غنټه جړا وکړه دا غینه بعد علي سے ورته پي راوړلې چې پي خلی تکړه وی جل وی یا الله اسه نه چې نن ورځ باندې زما کوم امتی اغله پي نه ملاو شوی او زه د عرفات په میدان کې پیس کم. امت ته وګوره د امت حال ته وګوره. غرض مې دا درونو تاسو ته دا درخواست کوم حج د الله سره ملاقات ته حج د جناب رسول الله سره غاړه ملاوي دلی. هر امتی دا اراده وکړي چې زه حج ته ځم خو د حج نه وړاندې به ځان د مدینې عاشق کوم ځان به د مدینې منورې د پیشوګانو خادم کوم. عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه سره قافله کې یو بزرګ را روان دی جی زبر 2 کال ډیوټي کوم مدینه منوره کې څه ډیوټي باکه کله محرم ته بوتلم ما حج کو نو زبر 2 کال مدینه منوره کې ډیوټي کوم. عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه ورته وی څه ډیوټي باکه او څه پجرا شو او توجړل وې زه په مدینه منوره کې د جناب رسول الله د سپو خدمت کوم 2 کال. زه په 2 کال د جناب رسول الله د کلی د پیشوګانو خدمت کوم. کوم الله بیت الله ته بوزي هاي محبوب استا کړی ته څومره درغلل چاته درد راغی چې زبر ځان سره درد وړم د جانان سنت به وړم د جانان مینه به وړم. زما محبوب کی مینه وا زما محبوب کی شفقت زما محبوب کی یو ځان تر نه کېدلو موږ نفرت کوو. زما محبوب د يهودي سپینګری ادب کړي والله جناب رسول الله را روان دي عمره ته یو درې سپینګری اولاد دی په لار باندې. محبوب علیہ السلام تاسو کې علي لارشا سپینګری ولی ولاړ دي ابو ډاګان ولی ولاړ دي. علي رضی الله عنه ته راغی ورته وایي څنګه ولاړې اخي علي صاحب ونه پیژندو بیا ورته وی څنګه ولاړې خیر خو به ایا ورته مونږ خو د جناب محمد رسول الله نوم اوریدلې کله پریدو روانیو
چیرته سي تاسو زوبل د دریاب غاړي ته وځو نو پیاده ځای وي او وخصب وسیله نشته را سره خاصنه چې دا پیغمبرم د دین نه بی دینه نه کی موږ د بل ځای نه راغلیو چې خبر شو دلته پیغمبر دی او خلق د دین نه بی دینه کوي نو موږ درېش په وکړه خو سامان را سره نو د سورلې پیدا روان شو ځان وباسو علي رضی الله عنه په منډه راغی نبی علیہ السلام ته یا رسول الله بوډاګانو خطرناک خلق دی ولی علي هغه راغلی مدینه منوره ته اوس روان دي چا ورته ستا غیبت کړي او خبر سره نشته پیدا روان دي چې زر زر مدینه نه اوزو نبی علیہ السلام ورته وی ښا او خپل را روانه کړه او چې روانه کړه ابو ډاګانو ته بابا یو پوخ باندې سورشا ابل ته تم پوخ باندې سورشا او خمړه دا نن در نه غیا نه غواړي سبا هم در نه غواړي او دا اوخه به تاسو خپل کلی ته ورسئ او چې الته لاړی به دا اوخه خرڅه کوي ځان د پاره ما تاسو له در بخلې ده خدای سره ډیر خو کی نوجوانا ته ډیر خسته خوې لري اوخه باندې دواړه سوار شو روان شو ایو بل ته وی چې راځي تاسو علي صاحب وی عجیب یا رسول الله ځانم کندم کو بیا استاوخه علي چپ بس سودا مې د الله سره روانه ده زه الله سره سودا کوم زما د الله سودا روانه ده علي رضی الله تعالی عنہ مبارک وای ما دی اوخه تلیدل وای دی اوخه جناب رسول الله ته اولیدل او دومره اوجړل اوخه واپس را تاو شو بوډاګان رااله تاسو کې چې نوجوان ته سوکي تا مونږ ته اوخه راکړه بغیر عوض او معاوضه ډېر خپل سره خسته اخلاق دي علي رضی الله عنه ته فرمایل او یا رسول الله ز تعارف سره کوم وی ورته ول دا هغه پیغمبر دی چې د چا د لاس تاسي په مدینه کې درې ورځې وخت تیرې کړو سلورم درته د مدینه خوره خون نه درکې دا هغه پیغمبر دی چې تاسو ته کله پرې دی هغه ول دا خپې دې مات شي چې د جناب محمد رسول الله د کلینا هغه بغیر ایمان ازي دا خپې دې مات شي واپس رالل او د جناب رسول الله په خپو کې سرونه کې خدل ایمان وروړو لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د پیغمبر د اخلاق دي زما د نبی د اخلاق دي عمره تزم د ایمان کاروان او مدرسه درنیږي که حج تزي د ایمان کاروان او مدرسه درنیږي که د حج ناراضي د ایمان کاروان او مدرسه درنیږي هاي په زمون په حج باندې هاي زمون په عمره باندې هاي زمون په تلو باندې مرګري صاحب مال ته مرګرو ته په عرفات کې ول مال تاسو د عرفات په میدان کې وناستي سسوش بموي خدای خلق د سینو درد نن اوجاوي چې کمی سینې په پاکستان کې د عرفي ورځ هغه پټي وی باندې ګوري او استاد بده دو جامو باندې هغه التجاري چې هاي دا حاجیان روان دي د عرفات میدان کې با د آدم علی السلام په میدان کې بدی الله تجاري خدای دا هغه اجیان دي چې نن به سره ملائک لاس ملاوي نن به سره ملائک غاړه ملاوي مال اجیانو تاسو په کم سوچ کیي تاسو دې نه موبایل کوي او مال هغه ابل شی به داسو کې غاب علاله کې او بیا به خیرات دومنه او دا کارت کې بنامي داسي ولي کې خدای ته مالو ګوري الله ته وجاړي نو تاسو ته ويم چې حج اوس نه دعا غواړي چې الله مون حج ته بوتلې کې خدا چې حج داخله دی وکړه نو د حج داخله چې د څنګه وکړه دا غینه بعد یو ورځ مکمل با داسې بزان باندې نیمه فرض کې چې نیمه زما د کار او د ژوند او نیمه د جانان د کلی د تعلیم شو ان شاء الله به تزا حجیانو سره په عرفات کې ملاويږي او تاسو سره په جده کې ملاو نشوي ان شاء الله بیا راشه په مخ مې لاړی توکا بهر حال ما سو خبر استاسه مخ کې عرض کړی الله جل جلاله دې زمونږ استاد د ټولو د مدینه منوره د جانان د کلی آداب مینا او د حضور علیه الصلاۃ والسلام سره نورم مینا پیدا کی سګنه حج الحمدلله دا زما د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د پاره الحمدلله خدای پاک ټول احکام صحیح سره د بیماری الله
پوره کړی دی. الحمدلله د خدای نه ډیر شکر گزارم. او تاسو څومره برونه چې تاسو تاسو خو به داخلي چې مولوی سره ته ما موبایل نه دی کړی، زه به ورته یادم کنه. زه داسې مولایم چې ما ستاسو پلاران په قبرونو کې نه دی پرې خودري، الله ته مې هغه پیش کړی دی. ستاسو خويندې، ستاسو میندې، ستاسو بیبیانې ما داسې پیش کړی الله تعالی کا ما چې خپل مور پیش کوله، ستا مور مې داسې پیش کړی، ستا ټبر مې داسې پیش کړی لکه د خپل بیبي لپاره مې چې کومې دعاګانې غوښتي داسې مې ستا ټبر لپاره غوښتي. په دې ټول مطمئن شي ان شاء الله. ما ویل یا الله چې زما سره د چا په غیب کې مینه ده، یا رب العالمین خدایا د عرفات میدان نه الله د دې ځنه غله د خیر چینا او د خیر د رحمت په الله کور ته ورسې خدایا. او رب العالمین هغه د رحمت دروازې په بچو باندې کلاو کې. نو ان شاء الله دعاګانې مې ټول ته کړي. دا تاسو موي او تاسو خلا دلته ما عالم اسلام د پاره دعاګانې غوښتي، عالم کفر تم دعاګانې غوښتي. الله جل جلاله دې زموږ استاد ګناهونه معاف کړي. استاد دې امین دې الله قبول او منظور وګرځي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. دعاو کې رب العالمین خدای زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. یا الله دعاو کې په اخلاص باندې انتهایی حجاج ډېر زیات شهیدان شو. یو زنانه وا عالمه وا زمونږه د قافلې په کاروان کې وا، نو هغه ورکوه تقریبا 3 ورځې ورکوه. بیا چې پیدا شوم هسپتال نه راوست څه حالاتو هغه ما باندې تقریبا د انسانانو داسې یو سیلاب راغی تیر شو په دې ملا باندې مې چې سلنا او زرنا وي زما په خپل علم سره چې په معنی نو ما باندې 2000 کسان بر تیر شوی دي. وما بلاندې ویل چې حسبي ربي مربي، حسبي ربي مربي. خدای بس یا الله په دې خورو کې مخلطات ده او شامي بر انسانانو د پول د پاره ده خدای. بس زما شای پول ګرځولې دی الله، پتا میزان سپارلې نه دا ډېر ګران کارو. انسانان د پول په شان دي استعمالېدل. د دعاو کې الله دې هغه کورونو ته صبر او جمیل استقامت ور نصیب کړي. د یو کورنا سلور تلو سلور شهیدان شوي. سبه خیال لې چې سلور چرګوټیم د چا د کور او زداغي بچو به سه حالات وینن ورځ هغه به ایرپورټ ته راغلی د پلار تشبیه کوله به ته راغلی. نورونو دعا وکړي چې الله ټول خاندانونو د صبر او استقامت ور نصیب کړي. همت دعا وکړي مار د بیماری انتهایی تکلیف دچکا ملو شو. دعا وکړي چې رب العالمین مو آینده د ګناهونو څومره چې موږ نشو الله دې زموږ ګناهونه معاف کړي او خدای دې موږ ته د امتحاناتو نه بغیر عزت را نصیب کړي. موږ د امتحاناتو نه یو ډېر کمزور یو، نو خدای نه غواړو چې یا الله عزت در نه غواړو غیر د امتحان نه راکړي. خدایا صبر را نصیب کړي، استقامت را نصیب کړي. یا رب څومره دوستان چې راغلي استاد محبوب ارشاد دی چې د حاجی دعا قبلي کې زه حاجی نه یو ګناهګار د خدای تعالی الله خو د نور حجیانو چې کوم دعاګانې دي د دې د حاضرینو په لپاره دعا غواړم. یا الله د ټولو دعاګانې چې تقبل خدایا زموږ د فقیرانو دعا قبول کا. او یا الله د دې راغلو ملمنو او څومره چې راضي د نن ورځې نه بعد راضي کله راضي اراده یې د راتلو تش اراده یې نشته موږ سره مینه ده. خدای د ټولو تعالی خدای د خپل خزانونو رزق حلال ور نصیب کړي، د خپل خوشالونو خوشحالي ور نصیب کړي. الله د هر قسم امراضونو ورته صحت او شفا ور نصیب کړي. ال د زمونږه امرګورو د دې ځنګلي والا اوسیدونکو چې کوم په مکه مکرمه کې ریاض کې اوسېږي انتهایی محبت په ساتلو زمونږ د جمعې د مانځه والا او شاګردو تاج رحمان نومېدلو او ماته ول مار د جمعې په ورځ باندې دعا وغواړه. جمیل اجي زمونږ نو جوان لکو ډېر لري خوران اوسېدل او دومره محبت او مینا او قسم خوړلو چې د ځنګلي د مدرسې د جمعې منځم یادېږي دعا ورته وغواړي الله دا وی سره زمونږه د بچو د ستاسو خوشحالي نصیب کړي. رب العالمین د ټولو سره احسان فرمایي. موږ سره البته چا څه قسمه مینه کړي او موږ سره اخلاص کړي، موږ سره د خلوص مظاهره کړي، تاسو سره کړي. الله ټول ته جزای خیر ور نصیب کړي. موږ حرم پاکیو زمونږ د بچو د علاج معالجې د پاره بازي مرګورو هغه براغلی چا بم بچي بوتلی چا ور سره نور څه قسمه اظهار د محبت کړي. خدای د خپل بچو خوشحالي ور نصیب کړي. الله کریم دې مدرسې سره چا زمون په غیب کې تعاون کړي. د مدرسې کې ډېره تبدیلی راغلې ده.
40 دن کې الله د ټولو په کاروبار کې تبدیلی راولي. خدای چا چې د مدرسې سره څه قسم تعاون کړي خدای د استادانو سره کړي یا الله د سرمنو په شکل باندې وي نقد چاندوي الله دا استا بینک کې جمع کړي دي خدای ته بدلی دنیا کې ورکی آخرت کې ورکی زمونږ د مدرسه آباد کی نور مدارس آباد کی د دین چې څومره شعبې درونو په اخلاص دعا وکي الله د دین ټول شعبې آباد کی یا الله د دین چې کم کار کیږي الله د دین په هر شعبه کې الله کاغه کار د دعوت ته کاغه کار د تصوف ته کاغه کار د تدریس ته الله کاغه د علم ته کدي جهاد ته الله کاغه د تصنیف ته دعا وکي الله ټول شعبې د دین آباد کی او خدای دې شعبو د دین ته الله مخلصین خلق کامیاب کی مخلصین خلق ورته قبول کی او الله تمام امت ته هدایت نصیب کی پاتې حجیان الله کورونو تراولي ورو غرمټه الله راولي خدای خوشاله راولي الله سره زمون په اعمال قبول شو سره راولي او خدای څومره مرګري چراغلي الله مون سره په دې جمعه مانځ کې شریف شو الله ټول ته بدلی ور نصیب کی د خپل خزانو نه خوشاله کی اخر وخت مدا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول